تاسو د کرکټ په حق باندې هر رقم معلومات غواړئ نو کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د سره څنګه کې بیل آیکن د په هغه باندې متمن کلک کړئ. السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د ای سی سی ایمرجن کپ په هکله باندې معلومات درکړم. دوستانو، د دغه تاریخونه اعلان شوي دي. نن به زه تاسو ته ووایم چې افغانستان به کوم کوم ټیم سره لوبې ترسره کوي او دا به کوم ملک کې ترسره کیږي او په کوم تاریخو باندې به دغه لوبې ترسره کیږي. نو دوستانو، پوره معلومات به زه تاسو ته په دغه ویډیو کې درکړم. نو دوستانو، که چیرته تاسو دغه ویډیو خوښیږي نو دا ویډیو تاسو حتماً لایک کړئ او خپلو دوستانو سره شریکه کړئ. دوستانو، اول خو به زه تاسو ته ووایم چې ای سی سی ایمرجنګ ایشیا کپ کې به دوستانو دې کې دوه ګروپونه دي. یو ګروپ کې اے ګروپ ده او بل بی ګروپ ده. په اے ګروپ کې افغانستان، هندوستان، سریلنکا، عمان دغه څلور ټیمونه دي او په بی ګروپ کې بیا پاکستان، بنګلادیش، هانګ کانګ او یو ای دغه څلور ټیمونه دي. اے ګروپ والا افغانستان، هندوستان، سریلنکا، عمان دوی خپل مابین کې لوبې ترسره کوي چې دغه لوبې به سریلنکا کې ترسره کیږي او د بی ګروپ لوبې چې کومې دي پاکستان، بنګلادیش، هانګ کانګ، یو ای خپل مابین کې به لوبې ترسره کوي چې دغه لوبې به پاکستان ښار کراچۍ کې ترسره کیږي. همدغسې دوستانو، اے ګروپ نه به دوه ټیمونه مخکې راؤنډ ته ځي او بی ګروپ نه به مخکې راؤنډ ته ځي دوه ټیمونه. همدغسې دوی به بیا خپل مابین کې سیمی فاینل لوبې ترسره کوي. همدغسې دوستانو، دغه اے سی سی ایمرجنګ ټیم کپ چې کوم ده، دا به ډسمبر 2 باندې شروع کیږي عین تر 18 پورې به دوام کوي. حالانکه تر دا مهاله پورې دغه میچونه په کوم کوم تاریخونو باندې دي، دا تاریخونه تر اوسه پورې ایشین کرکټ کونسل تر اوسه پورې دغه تاریخونه نه دي اعلان کړي، خو ډېر ځل به یې تاریخونه هم اعلان شي. خو دوستانو، زه به تاسو ته ووایم چې 2 ډسمبر باندې به دغه لوبې شروع کیږي عین تر 18 ډسمبر پورې به دغه دوام کوي. یعنی 18 ډسمبر باندې به فاینل ترسره کیږي. همدغسې سیمی فاینل او فاینل لوبې به دوستانو سریلنکا کې ترسره کیږي. پاکستان کې به تنها د بی ګروپ میچونه ترسره کیږي. یعنی پاکستان، بنګلادیش، هانګ کانګ، یو ای دغه دواړه څلور ټیمونه خپل مابین کې لوبې ترسره کوي. دغه لوبې تنها پاکستان کې ترسره کیږي او دغه نورې ټولې لوبې بیا سریلنکا کې ترسره کیږي. همدغسې دوستانو، زه به تاسو ته ووایم که افغانستان غواړي چې مخکې راؤنډ ته کوالیفای وکړي، یعنې سیمی فاینل ته لاره پیدا کړي، نو افغانستان ته پکار ده چې هندوستان او سریلنکا دغه دوه ټیمو کې یو ټیم نه حتماً لوبه وګټي. ځکه عمان نه خو که خیر افغانستان لوبه ګټلی شي، سریلنکا او هندوستان کې به هم یو لوبه حتماً ګټي، بیا مخکې راؤنډ ته سیمی فاینل ته کوالیفای کولی شي. هلته به سیمی فاینل پاکستان یا بنګلادیش سره به سیمی فاینل لوبه ترسره کوي. نو امید لرم دوستانو چې تاسو به دغه ویډیو خوښه شوي. دوستانو، که تاسو دغه ویډیو خوښه شوي نو دا ویډیو حتماً لایک کړئ او شریک کړئ. او که تاسو په دغه چینل کې نوي یاست، تاسو کولی شئ د موږ چینل سبسکرایب کړئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده. دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغه باندې حتماً کلک کړئ. او نور دې خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.